چیټ جی پی ټي یو داسې د کمال ټول دی چې د دې نه تاسو تقریبا په هر یو سبجیکټ کې فایده اخیستلی شئ، که هغه انګلیشي، میتس، بایو، کیمستري، فزیک، حتی چې په اسلامي زده کړو کې هم دغه چیټ جی پی ټي ستاسو ډېر په کار راتللی شي. که چېرته یو کس انګلیش زده کوي او هغه د چیټ جی پی ټي نه مدد واخلي نو دا چیټ جی پی ټي دې ته بالکل داسې محسوسوي لکه دې ته چې یو انګریز مخامخ ناست وي او دا ترې څه قسمه پوښتنه هم کوي په انګلیش کې او هغه ورته جواب ورکوي. همدغه شانې که چېرته څوک میتس زده کوي، کوډینګ، بایو، فزیک، کیمستري، اسلامي زده کړې چې هر څه معلومات ته کوي نو دا تا ته بالکل داسې معلومات درکوي لکه د هغه فیلډ یو ایکسپرټ ټیچر، یو ډېر ماهر ټیچر چې تاسو ته مخامخ ناست وي هغه تاسو ته جواب درکوي. خو د بدقسمتۍ نه ډېر خلک د دې نه بیخي ناخبره دي. نو اوس راځئ چې دا زده کړو چې دا چیټ جی پی ټي څه شی دی، دا تاسو څنګه استعمالولی شئ. هسې خو د چیټ جی پی ټي نه خلک په هر یو فیلډ کې فایده اخلي، خو دلته په دې چینل باندې زموږ هدف او زموږ ټارګیټ انګلیش زده کول دي. نو موږ دا ګورو چې دغه چیټ جی پی ټي د انګلیش په زده کړو کې زموږ څومره په کار راځي. د ټولو نه مخکې زده کوو what is chat gpt. chat gpt څه شی دی؟ نو د چیټ مطلب دی چا سره چیټ کول، ګپ شپ لګول، خبرې کول، او د جی پی ټي مطلب دی جنریټیو پری ټرینډ ټرانسفارمر. دا یو اے آئی سسټم دی. د اے آئی مطلب دی آرټیفیشل انټیلیجنس. د آرټیفیشل مطلب دی انسان جوړ کړی، یعنی دا یو داسې ماشین دی، یو ریبوټ دی چې انسان جوړ کړی دی او بالکل د انسان په شان جواب خلکو ته ورکوي. بس همدغه چیټ جی پی ټي ده. اوس چیټ جی پی ټي به څنګه استعمالو؟ نو راځئ چې دا هم زده کړو. د چیټ جی پی ټي یوز کولو لپاره به تاسو سمپلی ګوګل ته راشئ او د ګوګل په سرچ بار کې په کوم ځای کې چې موږ یو څیز سرچ کوو دلته به تاسو ولیکئ چیټ جی پی ټي، سی ایچ اے ټي، چیټ جی پی ټي. بس سمپلی تاسو داسې ولیکئ او بیا سرچ کړئ. کله چې دا تاسو سرچ کړئ نو په لومړني لینک باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې په لومړني لینک باندې تاسو کلیک وکړئ نو ستاسو مخې ته به داسې انټرفیس کولی شي. دلته به تاسو کلیک وکړئ په ټرای چیټ جی پی ټي باندې. کله چې تاسو په ټرای چیټ جی پی ټي باندې کلیک وکړئ نو دا به ستانه اکاونټ غواړي. کوم اکاونټ؟ د جیمیل اکاونټ. هغه اکاونټ کوم چې ستا په پلی سټور کې آلریډي لاګین دی. بس چې ته په دې باندې کلیک وکړې که نه ستا مخې ته به هغه راشي، ته بیا په هغې باندې کلیک وکړې، دا به هغې سره اټومیټک کنیکټ شي. نو ما آلریډي لاګین کړی دی نو ما ته د هغې ضرورت نشته. که تاسو په لومړني ځل باندې استعمالوئ بیا به تاسو د هغې ضرورت وي. نو زه په ټرای چیټ جی پی ټي باندې کلیک وکړم. ګوره زما مخې ته دا چیټ جی پی ټي کولاوه شوه. دې ته ویل کېږي چیټ جی پی ټي. تاسو ته ښکاري. اوس دلته موږ ته یو سرچ بار راکړی دی، یعنې په دې کې موږ سرچ کولی شو. که زه وغواړم زه ورکې انګلیش هم سرچ کولی شم، پښتو، د میتس ریلیټډ د میتس په باره کې ته پوښتنې کولی شم، بایو، فزیک، کیمستري، اسلامي معلومات، چې سم زما خوښ وي هغه به زه د چیټ جی پی ټي نه پوښتنه کوم. اوس هسې فار ایگزامپل موږ انګلیش زده کوو او ما سره یو جمله ده، ما ته پته نه لګي چېرې دا صحیح ده او که غلطه ده. نو اکثر له داسې الفاظ راځي، داسې جملې راځي چې د هغې لپاره موږ ته ضرورت وي چې موږ د چا نه پوښتنه وکړو. نو دا چیټ جی پی ټي په دغه ټایم کې زموږ ډېره زیاته په کار راځي. اوس فار ایگزامپل ما سره داسې جمله ده که نه، هی ډونټ گو ټو سکول. نو ما ته پته نه لګي چېرې دا جمله صحیح ده او که غلطه ده. داسې ایگزامپل دی. نو د چیټ جی پی ټي نه به زه څنګه معلومات کوم؟ زه به داسې کار وکړم، چیټ جی پی ټي ته به راشم، په سرچ کې به ولیکم از اټ کریکټ، بیا به هغه جمله ولیکم. اصل کې دا جمله غلطه ده، خو زه دا چیټ جی پی ټي چې کوم دی دا ټرای کوم او تاسو پې پوه کوم. نو زه به دا سرچ کوم، ما ورته دا ولیکل چې آیا دا جمله صحیح ده او که غلطه ده. اوس چیټ جی پی ټي ماته څه وایي؟ No, this sentence is not grammatically correct. The correct sentence should be he doesn't go to school. وګوره و دا سنټنس دا جمله چې کوم دا ګرامیټیکلی کریکټ نه ده، یعنی صحیح نه ده، د ګرامر په لحاظ سره دا غلطه ده. صحیح جمله داسې ده he doesn't go to school. دا چیټ جی پی ټي موږ ته جواب راکوم. بل اگزامپل زه د اوس یو بله پوښتنه کوم. ګوره they is poor. اصل کې دا جمله چې کوم دا ګرامیټیکلی غلطه ده، دا داسې پکار و they are poor، خو موږ چیټ جی پی ټي دا ټرای کوو. نو ګوره چیټ جی پی ټي څه وایي؟ موږ ته به دا جمله هم صحیح کوي او موږ ته به وایي چې یاره په دې کې څه غلطي ده. نو the sentence is not grammatically correct. The correct sentence should be they are poor. ځکه دی یو پلورل سبجیکټ دی او د دی نه بعد موږ آر استعمالو، موږ از نشو استعمالولی. بل اگزامپل she is married with a doctor. که تاسو ته یاد وي نو د انګلیش په ټیسټ کې ما تاسو په دې جمله باندې پوه کړي وئ چې دا جمله غلطه ده.
نو ګورو اوس چیټ جی پی ټي موږ ته څه وایي چې دا جمله غلطه ده او که صحیح ده. No, the sentence is not grammatically correct. The correct sentence should be she is married to a doctor. ما تاسو ویلو کنه چې she is married with a doctor دا غلط راځي او she is married to a doctor دا صحیح راځي. نو چیټ جی پی ټي موږ ته صحیح جمله راکړه موږ ته ویل چې د ګرامر په لحاظ سره دا جمله غلطه ده. تاسو باید داسې وایي she is married to a doctor یعنی هغه په یو ډاکټر باندې واده ده. بل یو پوښتنه تی کوو Me and my brother are going to the USA. نو زه دا پوښتنه کوم چې دا جمله صحیح ده او که غلطه ده. اصل کې دا جمله داسې پکارو my brother and I are going to the USA یعنی زه او زما ورور USA ته روان یو. نو راځه ګورو چې چیټ جی پی ټي په دې کې څه وایي. No, the sentence is not grammatically correct. The correct sentence should be my brother and I are going to the USA. وګوره موږ ته صحیح جمله راکړله. Here the subject of the sentence is my brother. او نور ډیټیل یې ورکړي دي چې دا غلطه ده نو غلطه ولې ده. نو همدغه شانې تاسو د چیټ جی پی ټي نه هیلپ اخیستلی شئ کله چې تاسو په یو جمله باندې نه پوهېږئ تاسو غواړئ چې تاسو ته پته ولګي چې دا صحیح ده او که غلطه. اخري اګزامپل ګوره I'm at England. زه په انګلینډ کې موږ داسې ویل غواړو خو دا پوښتنه ترې کوو چې دا جمله صحیح ده او که غلطه ده. دا جمله غلطه ده. دا داسې پکار وه I'm in England. نو چیټ جی پی ټي څه وایي ګوره I'm in England. چیټ جی پی ټي وایي تاسو ته پکار دي چې داسې ووایي I'm in England. داسې به نه وایي I'm at England. اوس فار ایگزامپل ته په یو داسې ځای کې چې هلته خلک په انګلیش کې خبرې کوي یعنې په یو داسې ملک کې چې هلته خلک انګلیش وایي ته سټور ته ورغلې یو دکان ته ورځې هلته ستا څه پکار دي خو تا ته انګلیش نه درځي داسې ډېر ښه نه درځي او تا ته پته نشته چې یاره د سټور والا سره به په انګلیش کې خبرې څنګه کوي. نو چیټ جی پی ټي ته راشه او چیټ جی پی ټي ته ووایه چې یاره ما ته د سټور په باره کې داسې ورکوډه شانې کنورسیشن راکړه خبرې اترې راکړه چې سټور والا سره به خبرې څنګه کوي. نو چیټ جی پی ټي کې به ولیکي سرچ به کړي A short conversation at a store. ګورو چې اوس موږ ته څه وایي. نو ګوره موږ سرچ کو A short conversation at a store. نو موږ ته دغه کنورسیشن راکو. کسټمر وایي ګاګ ته یعنی ته یو ګاګ یې که نه ته کسټمر یې. Excuse me وبخه یا معاف کا. Do you have this shirt in a smaller size? تا سره دغه شرټ په ورکوټي سایز کې شته. سیلز پرسن وایي هغه کس ته په سټور کې چې ولاړي او به تاسو باندې څه خرڅوي. Yes we do. هغه موږ سره شته. What size are you looking for? ته کم یو سایز پسې ګرځې کم یو سایز ستا په کار دی. کسټمر ګاهک ورته څه وایي I need a size small. زما ورکوټی سایز په کار دی. سیلز پرسن Sure, let me check in the back. ښه زه یې شاته ګورم. Can you please wait here for a moment? تلته لږ انتظار کولی شي و زه یې ګورم تا ته تلته لږ انتظار وکړه. کسټمر Sure, no problem. صحیح ده بالکل څه خبره نه ده. نو ګوره موږ ته کنورسیشن وغوښته او موږ ته کنورسیشن راکړو. دا پوره کنورسیشن دی. دا مې درته اګزامپل درکړو ستاسو چې څنګه کنورسیشن پکاري او به تاسو چیټ جی پی ټي درکوي. فار ایگزامپل ته یو ډاکټر ته لاړلې او ته نه پوهېږې چې ډاکټر سره به خبرې څنګه کوي نو ته به داسې کار وکړې چې دلته به سرچ کړي A short conversation between a doctor and a patient. د ډاکټر او د مریض د بیمار خبرې اترې یعنی کنورسیشن دا به تاسو سرچ کړئ. ګورو چې چیټ جی پی ټي څه وایي. ګوره مونږ سرچ کوو دا یې مونږ ته راکړو. ډاکټر ګډ مارنینګ. ډاکټر ورته وایي سهار دې په خیر. How can I help you today? زه تا سره څه مرسته کولی شم. پیشنټ مریض ورته څه وایي Hi, I have been having some persistent chest pain and shortness of breath. مریض ورته وایي زما په سینه کې درد دی او ساه مې لنډه لنډه کېږي. ډاکټر I see. Have you experienced this before? ښه نو دا چې کوم دی مخکې تا باندې کله داسې چل شوی او که نه په لومړني ځل باندې. پیشنټ No, this is the first time. نه دا په لومړي ځل باندې ما سره داسې کار وشو او داسې ورپسې راځه پوره کنورسیشن دی. که لانګ کنورسیشن ته غواړې غټ کنورسیشن به درکوي که شارټ ته غواړې بیا به شارټ درکوي. ډېر زیات یو مفید ټول دی. یا فار ایگزامپل ته غواړې چې خپل ملګري سره په انګلیش کې خبرې وکړي صحیح ده نو د هغې په باره کې ته کنورسیشن پسې ګرځي. چیټ جی پی ټي ته به ووایې A conversation between two friends. د دوو ملګرو په درمیان کې خبرې وترې. ګوره چیټ جی پی ټي لګیا ده او زموږ دپاره کنورسیشن لیکي. ګورو چې څه یې زموږ دپاره ولیکل. فرینډ 1 وړومبنی ملګری Hi, how are you doing? د Hi, how are you doing مطلب دا دی چې ته څنګه یې. فرینډ 2 Hey, I'm doing pretty well. زه ښه یم. Thanks. How about you? او ته څنګه یې. فرینډ 1
I'm doing alright زه ښه یم thanks مننه. نو زه امید کوم چې پرې باندې به تاسو پوه شوي یاست چې په چیټ جی پی ټي باندې به تاسو داسې کنورسیشن خبرې اترې دا به تاسو څنګه سرچ کوئ. اوس راځئ بل څه پې سرچ کوو. فار ایگزامپل ته غواړې چې ته ایډیمز زده کړې د انګلیش ایډیمز نو چیټ جی پی ټي ته ووایه پلیز ګیو می 10 commonly used idioms with meanings. ما ته لس داسې ایډیمز راکړه چې هغه زیات استعمالیږي او د هغې په معنی مې پوه کړه. سرچ کړه او چیټ جی پی ټي سره خیر که دا پلیز ورسره ولیکې او که نه خو دا ما هسې تاسو پوه کړئ. نو چیټ جی پی ټي څه وایي sure ولې نه Here are 10 commonly used idioms with their meanings. دلته لس هغه idioms موږ تاسو درکړل چې هغه ډېر زیات هم استعمالیږي او د هغې مینینګ د هغې معنی هم درته موږ لیکلې ده. نو لومبنی ایډیم سره break a leg او د دې مطلب سره this idiom means good luck. و د دې ایډیم مطلب دا دی چې ښه قسمت ولري یعنی الله دې کامیاب کا. دویم ایډیم دی cost an arm and a leg او د دې څه مطلب دی this idiom means that something is very expensive. د دې مطلب دا دی چې اوس ډېر زیات ګراني. Please tell me about 5 free apps to improve my English. ما ته د 5 داسې free apps په باره کې ووایه چې هغه free مي او زما انګلیش ورسره امپروف شي. نو ګوره دا تا ته اوس ووایي لګیا شو او هغه دی د یو اپ نوم لیکي ورته لیکل چې په کوم ځای کې به پیدا کړي دا څنګه کار کوي او دا یې 5 کمپلیټ کړه. ګور راځو چې څه لیکلي sure ولې نه here are 5 free apps that can help you improve your English. وایي 5 داسې free apps دي دلته چې هغه به تاسو سره هیلپ وکړي ستاسو د انګلیش په امپروف کېدلو کې په بهتر کېدلو کې. لومبنی دی Duolingo is a popular language learning app that offers a variety of language courses. و دې کې د انګلیش مختلف کورسونه دي او دا دویم دی Memrise is another language learning app that uses flashcards and other memorization techniques. بیا دی Hello Talk, BBC Learning English او داسې دا نور هم دي. که ورته وایي چې لس راکړه لس به درته وښایي که ورته وایي چې یو راته وښایي یو به درته وښایي. اوس د داسې پوښتنه کوو که نه چې زه به انګلیش څنګه زر زده کړم. How can I learn English fast? زه به انګلیش څنګه زر زده کړم. نو چیټ جی پی ټي څه وایي اوس به موږ ته یو څو مشورې راکوي. څه وایي Learning a language is a long-term process, but there are some tips that can help you learn English more quickly. وایي یو ژبه زده کول که نه دا ډېر غټ پروسس دی خو لاندې درته موږ یو څو ټیپس درکوو که چېرته تاسو دا اپلای کړئ نو دې سره به تاسو انګلیش ډېر زر زده کوئ. نمبر 1 immerse yourself in the language. وایي ځان چې کوم دی پر انګلیش کې سم ډوب کړه یعنی اورېدل هم په انګلیش کې کوه لیکل هم په انګلیش کې کوه لوستل هم په انګلیش کې کوه او انګلیش وایم د دې مطلب دا دی. دویم دی practice every day. وایي هره ورځ پریکټس کوه. دریم focus on the most important areas. او وایي په هغه ایریا باندې چې هغه تاته ډېر زیات ضروري په هغې باندې فوکس وکړه. یعنی که ته غواړې چې سپیکینګ امپروف کړي نو دا چې کوم دی ستا لپاره د ټولو نه امپورټنټ ایریا ده. ته بیا په سپیکینګ باندې کار کوه. که غواړې ته چې صرف د انګلیش لیکل زده کړې بیا صرف په انګلیش په لیکلو باندې کار کوه. find a language partner. او language partner د ځان لپاره پیدا کړه چې تا سره خبرې کوي په انګلیش کې. use technology د ټیکنالوژي نه مدد واخلئ لکه چیټ جی پی ټي چې څنګه ده او بس دغسې دغه نورې خبرې هم لیکلي. نو ګوره ډېر مفید معلومات ورکوي دې سره به ستاسو ټایم هم پاس کېږي. ښه اوس ورته داسې وایو چې آیا ته موږ سره په انګلیش کې خبرې کولی شي. can you talk to me in English؟ څه وایي of course I'm happy to communicate with you in English. او زه به په دې باندې خوشحاله شم چې تا سره په انګلیش کې خبرې وکړم کمیونیکیشن در سره وکړم. how can I assist you today؟ زه تا سره څه مرسته نن کولی شم. ښه اوس ورته وایو چې په انګلیش کې زموږ نه پوښتنې وکړه. please ask me some questions in English. مهرباني وکړه په انګلیش کې زموږ نه لږې پوښتنې وکړه. نو چې څه پوښتنې رانه کوي یا الله خیر. sure here are some questions for you. و بالکل دغه یو څو پوښتنې دي. کومې دي؟ what's your name؟ ستاسو نوم دی. where are you from؟ what do you do for a living؟ ته د کوم ځای او څه کې کار روزګار څه کې. do you speak any other languages besides English؟ د انګلیش نه بغیر ته بله کومه ژبه ویلی شي. what are your hobbies and interests؟ ستا شوق سره او په څه کې انټرسټ لري. have you traveled to any other countries before؟ ته کله مخکې بل ملک ته تللی وی او داسې نور پوښتنې هم دي. خدا خو د انګلیش په باره کې اوس راځي چې اسلامي پوښتنې ته کوو چېرې دا اسلامي معلومات موږ ته راکوي او که نه. د اسلام د 5 ستنو په باره کې موږ ته ووایي.
What are the 5 pillars of Islam? د اسلام د 5 ستنو په باره کې موږ ته ووایه کمې دي. ګوره دا ډیټیل یې موږ ته راکړه سوی. The 5 pillars of Islam are the foundation of Muslim faith and practice. They are لاندې سوی شهاده، دویم دی صلاح، مونځ، زکات او درېیم همدغه سرچ کوو په عربۍ کې چې په عربۍ کې موږ ته راکوي وکنه. What are the 5 pillars of Islam in Arabic? یعنی موږ ته د اسلام دغه 5 پیلرز په باره کې ووایه خو په عربۍ کې راته ووایه. نو ګورو چې راکوي وکنه سوچ پې کوي. رای کړه. Here are the 5 pillars of Islam in Arabic. الشهاده، الصلاة، الزکات او بیا ورپسې راځه. ګوره څومره زبردست معلومات ورکوي. صرف دا نه ګوره هر یو سره ایکسپلین کړي دي. اوس ورته وایو چې موږ ته شپږ کلمې وښایه په عربۍ کې. 6 کلمات of Islam in Arabic. Let's see چې څه وایي. لومبنۍ کلمه کلمة الاولی لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او ترجمه یې ورسره په انګلیش کې لیکلې ده. There is no God but Allah. ګوره دویمه کلمه ده، درېیمه کلمه ده، څلورمه، پنځمه، شپږمه او داسې چې تاسو ورته سم وایئ انشاءالله هغه معلومات به تاسو ته درکوي. اوس فار ایگزامپل ته غواړې چې دا دې تا ته ایسې ولیکي، یو مضمون دې درته ولیکي، نو که ایسې وی که اپلیکیشن وی او هم دا تاسو ته لیکي. فار ایگزامپل زه غواړم چې دا ماته په کلي باندې یو مضمون ولیکي، نو زه به څه کوم؟ Please write an essay about my village. زموږ د کلي په باره کې یو ایسې یو مضمون ولیکه. My village. وګوره I come from a small village located in the rural area of my country. ګوره لګیا دی ولیکي. که ته نه غواړې که نه که ته غواړې چې دا ته یو ورکوټی مضمون ولیکي دا هم داسې لګیا دی. ګوره دا به اوس غاټ مضمون موږ ته لیکي ځکه چې موږ ورته ویل چې بس ولیکه او دا یې لیکي. نو دغه مضمون چې کوم دی دا غټ دی. نو ته داسې کار وکړه چې ورته ووایه چې ما ته 10 لاین ولیکه، 15 لاینه راته ولیکه، 6 لاینه راته ولیکه. دا به تا ته بلکل د همغې مطابق کار کوي. اوس راځئ دا پوښتنه دې کوو که نه چې موږ ته په پښتو کې موږ ته درخواست ولیکه چې د پښتو درخواست څنګه دی. Could you please write an application for sick leave in Pashto? په پښتو کې موږ ته د بیمارۍ درخواست ولیکه چې څه وایي د پښتو هغه لیکي او که نه. دا وګوره د پښتو درخواست لیکل یې شروع کړل چې څه ورته وایي نو انشاءالله چې دا به یې تاسو ته درکړي. ګوره زما یقین ده انشاءالله په دې ویډیو کې چې موږ تاسو کوم معلومات درکړل دا به ستاسو خوښ شوي او تاسو به ډېره زیاته فایده وکړي. څنګه چې موږ تاسو مخکې ویل که تاسو غواړئ چې موږ ستاسو په خوښه باندې ستاسو د خوښې په ټاپک باندې ویډیو جوړ کړو نو بیا لاندې په کمنټ سیکشن کې موږ ته ښه ډاډه ویلی شئ ځکه چې دا ستاسو خپل چینل ده. موږ به خپل پوره کوشش کوو چې ستاسو د ټاپک مطابق یو ښکلې ویډیو جوړه کړو. که تاسو انګلیش زده کول غواړئ نو په دې چینل باندې موږ انګلیش ریلیټډ د امیزون ریلیټډ او همدغه شانتې معلوماتي ویډیو ستاسو لپاره اپلوډ کوو. نو که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او زموږ ویډیو ته یو لایک ورکوئ. په دې لایک باندې ستاسو سم نه کېږي خو دغه لایک موږ ته ډېر غټ سپورټ راکوي. مطلب د لایک سره موږ ته صرف حوصله میلاویږي. موږ ته دا پته لګي یاره موږ چې کومه خواري کوو او موږ چې ستاسو لپاره کوم معلومات راوړو دا واقعي تاسو ته فایده در رسوي. سی یو انشاءالله یو بلې ویډیو سره په الله م سپارم په مخه مخه.